پما نغمې د وحدت هسې په زور سره وایي ستا د په خپل احترام ستا د پرچم ونه شو. د څه درسې په اجازه سیده سیده غزل له راځم، نورې خبرې به نه کوم. د غزل مطلب ده د غزل مطلب ده چې خو په عمل د غم نه هیڅ د خلاصي غم ونه شو. خو په عمل د غم نه هیڅ د خلاصي غم ونه شو. که په ماتم وي نو په کوم ځای کې ماتم ونه شو. خو په عمل د غم نه هیڅ د خلاصي غم ونه شو. که په عمل وي که په ماتم وي نو په کوم ځای کې ماتم ونه شو. او په ما نغمې د وحدت هسې په زور سره وایي. په ما نغمې د وحدت هسې په زور سره وایي ستا د په خپل احترام ستا د پرچم ونه شو. پما مننه جی پما نغمې د وحدت هسې په زور سره وایي ستا د په خپل احترام ستا د پرچم ونه شو. او صاحب صاحب زه خپل زخمونه څنګه پټ د زمانې نه کړمه. زه خپل زخمونه څنګه پټ د زمانې نه کړمه. په ما دا مه وایه چې ما باندې ستم ونه شو. زه خپل زخمونه څنګه پټ د زمانې نه کړمه. په ما دا مه وایه چې ما باندې ستم ونه شو. او د هغه کس د زړه حرم کې خو سجده پکار ده. د هغه کس د زړه حرم کې خو سجده پکار ده. د چا په شونډو چې تش ذکر د صنم ونه شو. او دلته خو ستا د غلا غلطۍ آینه دغه ده چې دلته خو ستا د غلا غلطۍ آینه دغه ده چې د یو غریب ګېډه ګېډۍ په سود سلم ونه شو. او د چم گاون خلق مې را نغله تر کوره په دو قیس صاحب. د چم گاون خلق مې را نغله تر کوره په دو ښکاري چې ستا د جدایۍ ویر رانه سم ونه شو. مننه د چم گاون خلق مې را نغله تر کوره په دو ښکاري چې ستا د جدایۍ ویر رانه سم ونه شو. او د دې وطن پالیسو ډېر ګچو ګول وساتلم. د دې وطن پالیسو ډېر ګچو ګول وساتلم. رانه تشبیه ستا د کاکل د پیچو خم ونه شو. د دې وطن پالیسو ډېر ګچو ګول وساتلم. او رانه تشبیه ستا د کاکل د پیچو خم ونه شو. او د خادم زړه کې سو هلته په جهان کې سو. د خادم زړه کې سو هلته په جهان کې سو. سود مې په دغه عالم هیڅ د دې عالم ونه شو.